دا ستاسو خبرې دلیل دي چې موږ وتعلیم ته اهمیت نه دی ورکړی. و نه یعنی یو ماهر سړی، یو قابل سړی په دې هم له تعلیمه شاته پاتې سي، وایي د قابلیت اهمیت نشته په صحیح. معاشره کې. داس د تعلیمي رویو چې دي حوصله شکنی کېږي. صحیح. ترجیحات خلق وخت او پلانې سره ډېر ګنده دی، ډېر بدماش دی، ډېر قاتل دی، ډېر لوی طاقت لري. نو ټک دی، یعنی دا طاقت معیار دا دی، معیار دا دی، پیسې د روپی د بنگلا د ګاډي د او دا چې کوم ټاټ بار دی کنه، او ګاډي چې دا غم دلته نه دی جوړ کړی، هغه د بار ملک سره غلې ده. دا په بنگلا کې کوم د میټیریل استعمال شوی دی، دا هم د مقامي نه دی، نو د کمال نه دی، ګور د کمال نه دی، دا هم له بل څه یې استعاره غوښتې دي، په سوال یې غوښتې ده. دا شان نو واقعتا کم قومونه چې وتعلیم ته اهمیت نور کوي، هغه وزانت وایي کې اهمیت نور کوي، هغه د ځان د اهمیت نه فکري. صحیح. نو عزت، شرافت، فضیلت، قوت دا ګرد په علم کې دی، او د دې علم ته توجه نه ورکول ګویا کې د دې شانو د اهمیت څخه انکار کول دي. دا کوم نتایج چې موږ وینو چې هغه اسلام الله صاحب ډېر ښایسته د تعلیم پر اهمیت باندې ډېر ښایسته مجلس تاسو وکړئ.